اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. زاو مسلم حمید اللہ زوی دنیا زلی زوی خپل هوش او حواس خپل هوش او حواس دا سوګل کوم چې زبا د پښتون غورنی غورزنګ د عین منشور مکمل پابندی کوم او زبا د تحریک د اغراض او مقاصد او د ملي شهیدانو ارمانونو پورا کولو د پارا پر پورا کار کوم او پدا لار کی بده هیڅ قسمه قربانی سخه سرغړونه نکوم تاسو او لوی خدای زما د دې سوګند گوایا ومن الله توفیق.